کیا بخاص در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پاری او بلا معنی چی سمرا مفسرین ار تفسیر را اخلا چی کم مفسرین دیگو رکھا یو خو محرف مفسری دا خو بخود دا معنی کی جزانے لکل کری نور کبی زاوی دا روح المانی دا که تفسیر کبیر دے که ابن کثیر دے که امام راغب وی دا ټول او بیا براشی تفصیل برازی دے که بکا و مطلب تینا اعمال صالحہ دی اعمال صالحہ دی دینا چه سوک زوات فاضل اخلی دا تحریف کئی دا قرآن دویم تحریف مثال دا دی خلق ہوگو را سورہ نحل کی دو اجتماعیات کی راضی اللہ رد کی پا مشرکینو باندی چستاسو آلیہ ہو مردی کنا دا مردو نا سغوا آئے ویلیو دو اجتماع کی اولنا والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون اگر خلق چیدی و توازن قیم اگر خسنشی پیدا کولی اگر پخپل پیدا کلی شوی محتاج ہو بیاوی اموات غیر احیاء اموات غیر احیاء چی منگوی گورا قرآن و تملوی لیدی تاستو آئے دیسوی وینا دا اموات مانا دانا دا ملو جواندی حلکا جواندو تا سنگا ملیوی وینا دا دا اللہ دا جوان پا نسبت سردہ سیدی لکا ملی یو دا اللہ حیات تے نو دا انسان او دا ملک او دا جن دا دی حیات چی دا اللہ پا نسبت سرواخ لینا دا موت تے کنا ذکر و طویلی چی امواتن چی تاسو خدا اللہ پا نسبت سرملے ویدا اولی دا تحریف کے دا چاویلی دی چی دا اموات نزل تکی جواندی مراد دی ہاں جواندو تے اولی مڑی ہوئی دا پا نسبت سر حیات دا اللہ تا چی اخو حقیقی حیات تے کنا باغا فنا نرازی اپا نور و برازی نچی رازی پی نو بس اموات یوتا ہوئی نو گورا جو اندو تا اموات ہوئی پیدا مانا دا موت خمونگا نجتا قرآن کی لیدلے انو پا حدیث کی قرآن چی کل دا موت ذکر کئی نو پا سو مانو باندی استعمالی کل پا حقیقت باندی چی روح تی نوزی نی پا کی ناغی تا موت ہوئی دا غوٹی رام دیکھنا خواہ بقرہ کی ویلیو کیفا تکفرون باللہ وکنتم امواتا اگر معنی ہو کنا خواہ اگر تحقیقی موت ہوئی چی روح پکی نہیں کنا نموت یو پا دی معنی راغلے دو ام موت راغلے پا دی معنی سرا چی یوشی کے نفع نہیں پیدا نہیں غیت اللہ نسبت دا موت کردے سورة یاسین کی ویلیو بیا بے اگو رہے وَآیَتُ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَتُ وَآیَتُ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَتُ اللہ وی دلیل دے خلق دا پارا پا قیامت باندے دا زمکہ دا چی مڑی زمکہ سنگا مڑی بس سوکڑی روڑی سپکی کی گی نا تو فیدہ نہیں پکنو احییناہا اللہ ویزی جواندے کما سمانا دا جواند ترو تازے کم او پا فصل باندی ڈکا کم دار دی حیات تے موت تے کنا مجازی مانا دا ہاں درین پا دی مانا مستعمل لے چی کافر تا مئیت ویلشی دے صورت انعام کیوئی لیو
او من كان ميتا يوصل بنزشبيت ويا سبداسي نمبرو او من كان ميتا فأحييناه اغسوك چمولو پا كفر سرا اللہ وی منگا جوان دیکھو پا قرآن سرا پا ایمان سرا وجعلنا له نورا دا مطلب دا موت خدا معنی راغلی دینو خدا خمستانا واری دو چی جوان دو تا ملی ویلی شی پا حقیقی معنی سرا نمجاز دے نصدے اوتے دا معنی که دیتا تحریف ہوئی کنا مفسرین وی چې دن لند لفظ لغوی معنی نی استلاحی معنی نی مجازی معنی در دا تحریف وی کنا نداخو دا موت پا معنی وکی ندر آغلی تحریف وطا وی کنا اگر مونگا نوائی دارد مونگ نکو قرآن پا خفل کئی چی دارو پسیح غیر و احیائن سلووی تاکو اللہ تا معلوم ہو چیز سوار لسم صدح شیخ الحدیث با داما نا کئی طالبانو تا چی گوری دا اموات نمرات دل تکی جوان دی دی وی دا غیر و احیائی نیا بیسل ہوئی دیکھو پتا باندی ردو کو اس با سنگ اخلاسے گی او تا با صرف نحو ویلی کنا چی تاکید دا صد پار رازی تاکید کلا دے دا پارا دی چی وہم دفا کی وہم امی سالونے دیر خیستی ویتوے چی جاانی زیدن زید راغلیو تو خلق ہوئی چی را زید خود دی وقت کی راتلو ندے خدا بے مطلبی چی دا زید رور برا آغلی نو یا دا زید خط برا آغلی نو زکی دا سوی وہم پیدا شد نتو سروے کہ جاءنی زید نفسہ جاءنی زید عینہ چې دا غوام د پښی دلته کوم الله رب العزت ذک غیر احیاین راولو چې شیخ الحدیث به وهم کوي چې دا اموات نو مراد ژوند دی خو ذک او تملی وی چې دی ژوند الله په نسبت سره پشان د موت ته مستاوه هم د پک چې غیر احیاین الکا جواندی ندی گوارے مڑیا دو ماں قرآن پاک پلا رات کئی دی خبر رکھا بس دی پدی موت و حیات پورن خطی دینو زمانو نخلاص نشو مخلوق پا شرک و کفر و بدعاتو کی مبتلا دے ادی لگیا دی پا حیات و پا ممات باندے سبا کی مرشو اصل آشتے او خلق با دین ادا تقاضا کی چی دی با مونگ تا قرآن و خی دی با مونگ تا دین و خی دا مطلب خواب اللہ ویلیو چی گوار دی سلور و خبرو نبزان ساتے نمو دا حنتنا دا کتمان حقنا چی حق پتنکے او دا ترک عملنا او دا تحریفنا چی دا خپل مطلب دا پار دا قرآن تحریفو نکے گوارے قل سمار بعدا وچلے اللہ یبتلا بحربائن ردین وزک ازان ساتھی کیسے نا پاغ سلورو عظیم گناہونو کی راشد پاغی مبتلا نشی چی قرآن کی راضی زجر یا بطالہ اللہ زجر در کینو ختم القلب تا بزلو با مہرو لگی گورے الهوان في الدنيا فدنيا کی رسوائی والعذاب في الاخره اخرت کے عذاب فدیب گورے مبتلا شی کم دعانت دیو کو ترک عمل دیو کو کتمان حق دیو کو تحریف دیو کو انتسو ہے کہ اس خبر نہ دا کوئی بات نہیں نا فدیب مبتلا شی گورے بالزجر وختم القلب والهوان في الدنيا والعذاب في الاخره زواجر دا قرآن گورا اکثر پا دی سلور و مقصدونو باندی رازی کلا اللہ زجر ورکی پینکار دا توحید سرا چی شرکو لکے
کله زجر ورکی په انکار د رسالت سره، کله زجر ورکی په انکار د قران او کله په انکار د اخرت سره. اکثر زواجر دي سلور سر راضی، هذین سوا نورم راضی. زجر د قران په شرک سره مونږ ویلو هغه سوره بقره کې یوسل پنځش پیتو آیاتو چې الله توحید ذکر کو په وو دلیلونو سره، ان فی خلق السماوات والارض اختلاف الليل والنهار والفلك التي آخر کی ویلو، ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله. الله عباد خلق دے غی بغیر دا اللہ نور نہیں ولی جان دا زجر پر شرک باندھ کنا. کل زجر ذکر کی دا قرآن پہ اعراض سرا، دا قرآن پہ کتمان سرا. دام سورة البقرة کی یوصل یو کمش پہ تکر آغلی، ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والعدا من بعد ما بینا للناس فی الکتاب اولئک لعنهم اللاعنون. دا یاد ساتے لعنت قرآن چاہ سر ذکر کرے دے کاتمین سر، بس چرت کاتمین نخدے و سر لعنت ذکر کرے چی دا حق چی پٹ کرے دے کنا دا لعنتیان دی. دا یو ذہن دے خدا مثال بطور مونگا پیش کرو، حق چی پٹ کرے دیل زجر ورکی او لعنت پی ہوئی. کلے بلی طریقے سر چلوی ظالم و توئی، دم سورہ بقرہ کی اوسل یو کم پنزوس کی راغلی ہو انچاس کے، ومن ازلم ممن کتما شہادتا عندہ من اللہ. سوک دلوی ظالم دا چانا چپٹے کلا گواہی زان سرا، دا گواہی دا کم زین راغلی ہو من اللہ، دا اللہ طرف نراغلی ہو کنا، دا اللہ طرف نگواہی خو سورت اہل عمران پو واللسم یاد کی اخکار شوی دا چی شہد اللہ انہو لا الہ الا ہوا والملائکہ تولو العلم، تولو گواہی کرے کنا پا دی خبر چی لا الہ الا ہوا، حل تیزدی مانا کرے ہو کنا کتوی چی شہادت دیتا نوی نوی گورا دا قرآن نخلاف کئے شہادت دیا سورہ علی عمران کی واللسم آیات کی گورا شہد اللہ لقد کنا لا الہ الا ہوا لقد اللہ گواہی ہوا اور اللہ وی چرال دنیا تندی پٹک و خندی اکڑا زان سر. سورت علی عمران کی دا غرض کئی چری دا کتمان کئی سد پارکی نو زجر دے. وہ او یا سورت علی عمران کی ہوئی، ان الذین یشترون بعهد اللہ و ایمانهم ثمنا قلیلا، ان الذین یشترون بعهد اللہ و ایمانهم ثمنا قلیلا، اغا خلق چی اخلی دلہ پوعدی باندیا توحید وعدوا پخپل سوگندونو باندی دا دنیا لگا. سمرا زابونے والے بیان کریو اولائک لا خلاق لهم فی الاخرت، یو خوزی پا آخرت کی برخ نشتا، مو خا آخرت ذکا منو چیز مو پا کی غٹا برخ را، اللہ وی نا دی برخ نشتا رے. ولا یکلمهم اللہ یوم القیامت، دی سروا اللہ در رحمت خبری انہ کی قیامت کی. ولا ينظر الیہم انا با توقوری پا نظر در رحمت ترا، ولا یزکیہم انا با پاک کی رشرک کو فرنا، زیبا دا سی پلیت جہنم تا بود. پا دین اللوی زجری دا پا دیبان دی چیز اللہ وعدے ما تکڑی وخا. یا پینزات یا کی ویلیو، ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، زورن وکن تا خوبل دین زن لجوڑ کو
ډېر ښکلی دین دې ځان له جوړ کړه مزید پکې معروف او منکر پکې نشته چې څه دې خوښوي نو هغه کوه خلقو داسې دین جوړ کړی ځان غیر الاسلام هغه اسلام نه دی الله وي دا ګورې نه قبلېږي د ځان نه دین نه قبلېږي وهو في الآخرة من الخاسرين آخرت کے بڑے رضیات دیتا زواجر دا قرآن ہوئی دیر برازی خدا و مثال پر طور مونگا ذکر دو ام دے ختم القلب ختم القلب چدا پا دنیا کے لئے عذاب دے چسو پہ پوئی گی چدا چا زلو اللہ بن کو اور بالکل حق ہوئی گی نا حق پی جنی نا دیتا ختم القلب ہوئی خواہ دیر خلق دی دنیا کی تو وہ تو گورا سوال کہو چھے اللہ تا ہدایت کی اور دا دعا غوار چھے اللہم آلینا الحق حقا یا اللہ منتا حق پا حق پا شکل کیو خواہی فارن الباطل باطلا دعوائے کھا اگوی دا تاسو آسی پاکی جگڑ جوڑی کڑی سڑیا دا ٹولی اوشی جیسی اختلاف جوڑ کڑے دے دلتا ہم منس کی گی دلتا ہم منس کی گی دا ختم القلب والا خلق دے ہاں دی بالکل پدین پوئی گی ختم القلب والا ورمو تو ایک ورد پدی پسی من مکہ ہے ناغیس ہوئی ویرا کا شرک کی ناغی و کئی کنا مو خو نکو امام استاد کا مخ کی اولاد دے نو کاغا شرک کی ناغا کئی کنا مو خو ارپس چی اولاد مو خو شرک نکو تو دمان مو نو ارپس کی گی کنا دورا نپوئی خوا حلکا چی امام بیو دست دن استا مو نو ارپس کی گی استاو دست شتے کنا نو مثال وم آیات بسورة البقرہ او ختم اللہ على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم دے حد تر اور سیدنا کل قرآن تعبیر کی فبل لفظ تر ختم القلب دیر الفاظ دی قرآن کی دقا سورة البقرہ کی بیا اساتیا کی ہوئی وقالو قلوبنا غلف دی بوی زمونگا زلون چی دی اگر ڈک دی دی علمنا یا پا پردہ کی دیستا خبرو تنزی بل لعناهم اللہ بکفرهم اللہ وینا دا زلون باندی لعنت راغل دی دی وی دا دی علمنا ڈک دی دی که پردہ دا تا خبرو تنزی غلفن دی بل تعریف تعبیرو ختم القلب دغه صورت نساء کې هم ویلو هلته سبب بیان کړو دغه دې خلکو اعتراض کاو چې الله ولې په زړه باندې مهر لګاو نو هغه اجزان په څه ګناه دی دا خو له الله مهر په زړه لګولی دی که نه نو هغوی به څه ایمان را وړي او څه به عمل وکړي نو صورت نساء کې د هغې جواب کړی یو سل پنځه پنځوستم کې چې نه نه اللہ دا سے نہیں کری چی بس دی پیدا شو اجور کوڑو کوالی والا مہرو لگونا دا سے خوال اللہ نہیں کری خلوی شو بالغان شو اللہ و تدخل طرفنا دا ہدایت اسباب راو لیگل پیغمبران راو لیگل کتابون نازل کرو الحق پرس را لو بار بار یہ پوکلو پوکلو دین من اللہ نصب ما نقضهم میثاقهم خواہ سبب یہ دار پس پس سبب دو ما تولو دو دی اخفلو وعدولا چول بے وعدی اکڑی ہو اقرار بے اکو ابھی اب نو پر ابھی ما تاکید دو پارے ما اثر آوڑ گا تو پس سبب دو ما تولو دی اخفلو وعدولا وکفرین بے آیات اللہ وقتلیم الانبیاء آتو ہے دی سنو دی کڑی خبر دی سمر کارو نکڑی دی وادی احمد کری دی کفر کری دی انبیاء قتل کری دی وقولهم قلوبنا غلفن ابھی اویلی چی دمونگا زلنا پر پردو کی دی نداغ پردی دی کنا کفر یو پردوا نقض بل پردوا
قتل بنفر دوان غلف تجورشو تاخد عمل نجوريجي مدام علي نجوريجي فضلبان المهر حديث كرادي جتا بندي او غناوكي كانت نقطة سوداء داغين تور داغ جورشي فضلبان دي كده خوش قسمتي و توبه ويستا خوخدا ذلي صفاشي اكا توربانو باسي و غم وصرني ناغرور و زياتيگي نطول زنوال راگير كي داغين غلفن جورشي کنا قلوبنا غلفن كنا سورة المائدة كيم ويليو ديار لسم كي فبما نقضيهم ميثاقهم لعناهم وسبب دما تولو ذي يهود وقلوا هذو لرا ما في لعنتك سن لعنته وجعلنا قلوبهم قاسية غورة فحفلوا في قرآن زرنا مولدتك تورك لو لقنا بوجه زر توريكي كنا لقنا بوجه بان لأرس توريكي وره لقى حديث كرار ليو چه دا حجر اسود چه رات دا اسمان ننو دا تك سبينو حوز خطکتور دے دا مشرکانو با حج کونو غیبم حجر اصور کولو انکہ غیب اللہ اصور اولا نجور تور شکا نخوا دکنیا پوچھے باندے سن توری کنا قلوبا ام قاسیا سننے تور کلب دیتا دفت سر تعبیر کی کل اکننا و توی اکننا فردو توي سورة نعم كوي تنزشتم كي ومنهم من يستمع إليك بعض خلق دي چرازي تا تغوك دي اي پیغمبر پاك سبا خوشحال شي چي رالو وجعلنا على قلوبهم أكنتن منگ دي پزرون باندي پردي راوستي ولي ان يفقهوه چي پونشي پا قرآن باندي لذا اللہ شان دي خپل دشمن د خپل نعمت نور کوي کنه قران خدای الله نعمت ته د خپل دوستانو لور کوي خپل بندیانو پاک لور کوي او چې اوسره داسې د شرک ته قدار دې پټکې والے اناس دې ساتي قداري د شرک کنه یو توی راشه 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 چه ده ذره حال ده تویوه ما زن سره لی پاپی یخیو مرغه اوی پال ده لو باسما سلی کلمی کلی کلی درو کنو بس بندیان پدی گمراکی نو نا ده شرک تی کداران دی تلاوی دیل ما پزرمان نمور والی دی او ده غا حلق قرآن نشید ده کولی توبه چه ده قرآن نمو تو آخلی لا تندے دا سشیچے دمرا بدو گنی بلے غی پوئی گی چا قرآن کی دمونگا دیر بد حال لے ہمونگ تے ناشنا ناشنا نمونا غفتی ری کنا قرآن غی پوئی گی کنا اللہ وی دے خلق تو دخپ النعمت نور کوم این یفقہو ہو چی پونشی پو قرآن باندے نا دیر خلق جزان دا سے لگیا یہ پریشانی او گوتا پغاخو کی نیولی چی یرا دا با یوازی دی پا دی قرآن پوئی گی دا نور مولان با نپوئی گی نو فلانے لوی عالم دے فلانے لوی عالم دے تاغین خمونش تا دا خبر وارا وی پریشان کی گا مدا فاسان خبر دا اللہ ویلی چی سوک زمان خلاف ورزی کئی سرد علمنا تحرام و نظان نساتی بنظران و شکران و نظان نساتی تاویزون و ساختون و کور و منتر و ٹیک داری لازی علم سر مناسبی چیزا کارون سوک کئی دا حیاء و دا پردی زان نساتی ارچا کرن نوزی اغیم وی استاد راغی او ی استاد خمور اپلاری ادیوموی دازمو شاگردان دی خوص لیشوی دی نو
அதுக்கா டெலிவிஷன் படத்தை பார்த்து என்ன கேவசம் தாசக்கே பூரா சரதே இல்லம்னதா காரணம் கேட்டோம் ஹேவது நான் தெளிவா கலித்தனை தாசி உஸ்தாது உள்ளிதச்சி அகபா مخامخ زنا انا او تصبخ وي ساري او توي دا څنګه مولا دي دي پردن کوي ساري او توي ولي څه چل تکي جمعه تزي دي زمو خوش پک کاله او شو مونږ خپل استاد نه دي دلې کیاره استاد تو وي نو استاد توي وي دا به پنځيري ها ها او کنه دا هو پنځره ده خو تاسو یې دا وګورئ تاسو کله دې په دغه موهر نه لګي نو سبا کې نور به سره څه کوي دې ته قران نه نصیب کیږي چې تا غاخونو کې ګوته یې خېده چې دا ولې دا څه چلې چې دې نور له نور دې نور نه بیانې لوی لوی عالمان دې دوره کتابونه ویلې دي نه الله وی ان يفقهوه دې ته د خپل نعمت نور کوم کنه دی لگ نقصانات کری خلق تیارا کے ساتھ لے دیں دی و تتش دیارا تونا خولی دی پیران و بابا گانے و تخولی دی لخدای نازولی و تخولی دی دار دی دین دی بس ختمونے و تخولی دی لخپل غرض دپارا سورہ بقرہ کی وی یوش پیتم کی دا غدرین دی یو زجر بل ختم القلب او بل رسوائی پا دنیا کی الہوان فی الدنیا رسوائی پا دنیا کی یوش پیتا سورة البقرہ کی ہوئی وضربت علیہم الذلت والمسکنت وباؤوا بغضب من اللہ اوہل شفدی باندی ذلت رسوائی والمسکنت او غربت فقری وباؤوا بغضب من اللہ خدای په لوی غضب کې راګیر دلورم دی عذاب په آخرت کې هغه دا څومره چې قرآن ذکر کوي که نه مثال سورة بقره کې یو کم څلوېښت کې وي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار دغه دی چې تکذیب کړی زمونږ د آیاتونو دی کفر دی دغه دی جهنمیان هم فیها خالدون جی بجانم کے ہمیشہ نویلو چی خیال ساتا چی پدی سلور و عذابون مبتلا نشے دا قرآن پا زواجرو کی رانشے پا ختم القلب کی رانشے پا رسوائے کی رانشے آخرت کی پا عذاب کی رانشے تینا بزان ساتی تا چی دمرا پریز کئے ادمرا پا قرآن باندے عمل کئے نتا باندھے وہ دنیا کے امتحانات راضی نات لسم اربا کی ہوئی کہ فم تو ہے نب اربا ان امتحان داخو دنیا دے امتحان زیرے کا نا امتحان برازی ہو گور کے پہل دے شپکی خیال کوا تو امتحان بھائی مسلور دی ملامت الاحبائے پل مرگری بدی ملامت کی یہ لگا رہا تھا کم دے کے سبق ہوئے فلمر غریب نے ملامت کی شماتۃ الاعداء دشمنان بدر باندې خواسانی کی دی تو سوکھیں دیشی اوتان الجہال یا ہلال خو بلا بلبل سوائی پی سلی ہے پلار مونگ لی دے لو دوی دزان مولا جوڑ کو او سلورم حسد العلماء دا سلور امتحانات بتا باندې راضی دنیا کے خا تو حق حق کے ازان تو موحد موحد وائے خود امتحانات تو نہ خبر ملامت الاحبا کل مر گری بدی تاب و سرا خی سرولی او لبی بدی و سرکڑی او چتو فارغ شوی او قرآن دزدک او سلوری نو آغی بدا توی سلا سرو رسوائے دا گورا سورت یہود کے گور ہیں دوش پیتم کے اللہ صالح علیہ السلام لے گلے ہو عادیان سمودیان تا خود داگی سمودیان دو کنا دا حجر دے امو داگی کلی کی پیدا ہو اگی کی اخپل امزولی امو اخپل مرگری دوستانی امو
فمخ کی نبوتنا نچکل اللہ والا پیغمبری ورکر آوی لیگو اوگا بیان شورو کچی یا قوم بذلہ ازما قوم اللہ یوگنے ما لکم من الہ غیرو بل حاجت روانشتی یو خدے بار نو حقیق تیول دا معجزی طلب کو چی تد نبوت دعوی که انو معجزہ خوئی کنا اگوی آو معجزہ چی سم روئے نوخ ہے والا پیدا کر اللہ اگوی دکنا خوبیاں مغی ایمان نراؤلو تو صالح علیہ السلام تسوئی دوش پیتکیوئی قالو یا صالحو قد کنت فینا مرجوان قبل هذا یا صالحا زمون خستان ډیر امیدو مون خو یې دا ډیر قابل سړی دی چې دی رالوی شي نو دی به زمونږ عزت جوړ شي دی به زمونږ مشر وي دی به د جرګو د مشورو وي نو دا تاسو وی قد کنت فینا مرجوان وی ته مونږ کې ځای د امیدو اتنهانا ته رالی نو مونږ ترې دا مسلې شروع کړې ته مونږ اوس منې که انا عبد ما یعبد آباؤنا د دینه چې زموږ مشرانو د چا عبادت کړې نو ته وایې چې دا شرک دی دا ولې دا په تاسو چلو شو ای دوستان یې ملامته کوي که نه ښه چې ګوره ته خو مخکې داسې نه وي ستا موږ سره ډېر وخت تېر شوی دی او خوږه دوستانه ورورولي که نه نو دا تا اوس څه خبرې شروع کړې قد کنت فینا مرجوان ملامة الاحباء دې ته وایي خپل ملګري به دې ملامته کوي چې پرېږده سړیا ټول ملایان یو پله دي او ته بل پله کله به وایي ښه تا باندې خدای فضل وکړه او ته موحد شوې او دا نور مشرکان دي دې سورت انعام کې ویلي 350 کې نبی علیه السلام دا ټول په هغه راغلي وو دا وروستو په خلکو باندې خو دویم نمبر راځي دا ټول هر څه په نبی علیه السلام راغلي وو کنه نو ویلي وو دا نام 350 کې وه کذالک فتنا بعضهم ببعض الله وایي دقه سې چې تا باندې امتحان دی نو ما امتحان کړی وو د بعضې په بعضو باندې د مؤمنانو امتحان مې کړی وو په کافرانو څه به یې وي لیقولو دا به یې وي اهؤلاء من الله علیهم من بیننا فدی باندې خدای فضل وکړه دا موحدین شو دا عالمان شو دا قرآن خوان شو همونږ دقه سې پاتې شو که نه خاندل بیا ورپورې هؤلاء من الله علیهم من بیننا دا هغه خلق دی چې خدای پرې احسان وکړه همونږ یې پرېښودو دا راځي وه سورة مؤمنون په آخر کې هم یو سل یولس کې چې الله رب العزت به قیامت کې دې مشرکانو ته ووایي چې ستاسو جرم درته وښیم چې نن تاسو ولې جهنم ته ځئ جرم درته وښیم هغه دا و انه کان فریق من عبادی یقینا وه یو ډله په دنیا کې زما د بندیانو نه یقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا اغی بداوی چی اللہ دا اللہ نا بے سوال کہو چی اللہ مون کا معافیو کی بخنو کی دا دعا گانی بے کولی فاتخذتموهم سخریا تاسو اغی پورا ٹوٹ شو روکڑی کس ما قسم ملنڈی مشو روکڑی چی دا سی دی او دا گو رو تا دا نمانی دا نمانی فاتخذتموهم دا ستاسو عمل لے چی پدی وجب جہنم تا زینو چې تویلی شي ملامت الاحبا چې خپل دوستان او ملګري دې ملامته کوي دویم دی شماتة الاعداء چې دشمنان خبر شي ستا د یو غم نه حادثې نه نو ډېر به خوشحاله شي په هغه ورځ باندې واضح وه په لستوڼو باندې ډېر به خوشحاله شي دې د شماتة الاعداء وایي ښه د هغې مثال وګورئ سورة توبه کې 50 آیات کې خطابات نبی علیہ السلام ته ذکر دي چې دا په هغه تیر شوي دي که نه هغه ته وایي سورة توبه کې 50 کې وایي ان تصبک حسنة تسؤهم
کورسی تا تا سو خوشحالی ندی غم جن کی اغسطا خوشحالی و ندی دا پار دیر لوی غمی بیا پا غرز بانی وین تصبک مصیبتن کورسی تا تا چرت سو مصیبت سو غم سحادثا تا تا یقولو قد اخذنا امرنا من قبلو دیوی منگا خمخ کی ویلیو سریا شداکار خنده از دمار کرتیا صحیح نده ویتولو وهم فرحون واپس شخپل کورون تاوڑیر خوشحال خوشحالی بلق بلق خنداغانی کی خواه دی تخواسا ویوی کنا وی شکر دی منگا تنویش فرید دغا سخلی وی چرا گیر شپکی دقا سورة آل عمران کیوں بینی دس آیاتوں یوصل شلم کے ان تمسسکم فاغ مومنان تو دقا پیغمبر تو یوشی ان تمسسکم حسنتم تسؤهم اے مومنانو چی ورسی تستس خوشالی فتحوشی غلبوشی غنیمت راشی تسؤهم دا کافران دیر غم جن کی وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا كورتي تاستا ستكليف و سزخم مرگري شيدان شي سنسوشي كندا خرابي نيفرحوا بها يردی پارد دمر خوشالي حدا چایان مطیایان اي كيو بلهم باوركي ورقي دي تخواصل ہوئی کنا فختو لفظ دخو مطلب دائر يفرحوا بها وی خیر دی بدلب اللہ قیامت کی واقع لی کنا حق پرست و خوار سا اللہ تسپار لی خوا نصورت متوفیفین کی راضی اخر کی درشم آیت حلت اللہ ویلو چی قیامت کی بتا سوئی نے کنا ان اللذین اجرمو کانو من اللذین آمنو یضحکون اللہ وی دا مجرمان پا دنیا کی دا سو چی مومنان پوری باندے خاندل بین وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ کله چې دا مؤمنان به چېرته په لارې تېرېده ولې دی خو کور نشو کېناستی کور به ناست دي خامخا په لارې تېرېږي نو یتغامزون دی به ناست دا مشرکان ځای په ځای دی خو ناست دي که نه نو سترګې به یې والي چې زه راله راله موحدین راله ټوکې به ورکړې د دې بدله الله وایي نن به تاسو ته میلاو شي فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون نن رضي مؤمنان ناس دي انتظار كي كافران پور خان دي او دا تماشا كي كي حل سوئي بالكفار ما كانوا يعملون يرى كافران تقبل بدلا ملاو شوا كنا دي بغوري كنا خا كافران لبا اللہ سزاور كي دي بدلا با اللہ قیامت كيو بات دلتنا دي تويلي شماتة الأعداء موسى عليه السلام جي كوي تور تتليو كنا او هارون عليه السلام يبريخي و فقام كي چطد ما خليفة و دي ديك بال كوا او اپس را رأي و خلق دو سخي بادت شروع کرو موسى عليه السلام دير پو غصا كرا غلو اولي قوم تزورنا وكرا جي ظالمان و سلوية خورا ديو موسى بارو نكو بیا هغه پیر صاحب پسې راغی سامیرې نو هغه ته یې وایي تا ولې داسې کړي دي هغه ورته هسې څه دروغ مروغ جوړ کړو بیا راغی رور پسې هارون علیه السلام پسې هغه د سر او د ګیرې نه ونیو ځان ته به یې راښکو چې دې خلقو شرک کو د سخي عبادت یې کو نو څه نه وي تا زما تابیداري نه ده کړې هارون علیہ السلام ورته سوئی دغه وخت کې کی ابن امه ان القوم استضعفونی وکادوا یقتلوننی فلا تشمت بی الاعداء یرورا دی قوم مقابله کې زه کمزور یم زه یوازې وم او دا خو ټول قوم دی بنی اسرائیل دی او که چېرې ما څه وی نو جنګ جوړېدو حتی خو ویلي وو چې جنګ به نه کوي ما اوستا به خبر عمل کرے گا تو دا سوکا چی دشمنان دا بانے ما خوش آلاوا
فلا تشمت بي الاعداء اغي دشمنان قولي اغي بوي چه زخ بلمي انكي عرمش ممكن اخلاص شو ما باين دشمنان ولي خوش عليك نبي افري خوضو ابي ادعاء اوكرا چه اللا ما توم ما فيو كي دتوم ما فيو كي ديت شماتة الاعداء ويتنا درين ديتوان الجهال جاهلان جاهلان خلق ولا بلبل سوايخا طعن الجهال لغي لا بلشان تخبري سورة عراف كوي شبيت ميات كي شكلا نوح عليه السلام في القوم تبيان شوروكو نجاهلان صوي قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين وی هغه معتبرو سردارانو د قوم د نوح علیه السلام نه نوح علیه السلام ته یې وی موږ خو تاسو چې ګورو نو ګمراه یو ګمراه فی ضلال مبین موږ ته بیان مه کوه ګمراه تا هغې خبرې کله تعن فیښه هود علیه السلام ته یې وی شپږ شپېتم کې وی انا لنراک فی صفاحة وإنا لنظنك من الكاذبين اے حود علیہ السلام مونږ چې تا ته ګورو نو ډېر د جهل خبرې کوي د جاهلانو خبرې کوي نو ور انبیاو ته یې داسې وي هغې په پته نه پوهېږي که نه هغې ته ګټه او ملغلره یو شی ښکاري د جاهل دا کاري که نه هغې هېڅ په پته نه پوهېږي هغه چې چېرته څه وو هغه یو تن راغلی وګوره چې د کوم ځای وو که نه دا ښکاري سپی چې غولوکي نو دا سپین غوندې وي خو چې پرتې سپین سپین نه هغه چې ورته وکاتو نو خولې ته یې کړو نو خوند یې خراب نو وی یې یې پېژنم خو دې پېژنم چې پرتې یې خو خوند نه ته لابو وړی دی دوره پرخ نشی کولی نا جاهلانی که نا دی ده حق پرست و ده باطل پرست پرخ نشی کولی دی تا اصا و خر یوشی نا غیوی گورا مونگا ایهود علیه السلام دیر گم رہه دیر ده بیوقوف و خبری که مونگا ماف که نا جاهلان و خبری که دقسی نوح علیه السلام تیویلو ما نراك الا بشرا مثلنا سوره هود کی ویشتم کی ما نراك الا بشرا مثلنا مونږ چې ګورو تا ته نو زموږ په شان تي باندې ته څنګه پیغمبرې وما نراك اتبعك الا الذين هم اراذلنا مونږ چې ګورو تا ته راغه خلق مرګري شوی دی چې هغه په مونږ کې نیچ خلق دی سپک ته په دې باندې فخر کوي چې زما دوره مرګري دی څه مرګري دي څوک د یو ځای نه څوک د بل ځای نه او د اصل نسل پتی نه لګي و اته وایي دا زما مرګري دي جاهلان داسې خبرې کوي پیغمبرانو ته یې ویلي وو نبی علیه السلام ته وی نه وي د قریشو سردارانو چې ګوره داسې وکړه چې دا خوار خوشي د ځان نه اپله کړه نو مونږ به تا سره کینو ګوره ته په دې باندې بد ښکارې چې تا سره بلال ناست دی او تا سره سلمان ناست دی او تا سره حبیب او صحیب ناست دي دا لرې کړه ته خو مونږ ښکلې ښکارې چې مونږ در سره ناست یو ته هم قریش یې مونږ هم قریش قرآن وی دی نوح علیه السلام ته هم ویلي وو ښه دا ډېره پخوانۍ خبره ده چې ما نراک تباک الا الذین هم اراذلنا مونږ خو چې وینو تا سره نو هغه سړی ستا ملګري چې چېرته ګډي بزي پرېږي هله هغه دي ستا ملګري شوي بېکاره خلق دې در سره وو دا د دین علامه ده ښه بیا تفصیل به راځي دې ته طعن الجهال وایي څلورم دی حسد العلماء ګور عالمان به هم ستا ملګرتیا نه کوي سره د علم نه هغې به تا سره حسد پیدا شي هغې به دې نورو نه په تا باندې ډېر زوره اوري دا
نقول سورة البقرة كيويلو يوصل نهمكي ود كثير من أهل الكتاب أرمان كي دير دي أهل كتاب والعالمان أهل كتاب ده توي كنا سوي لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا ديوي كمونغ دي أبي كفر تاو يهودية توالو داولي حسدا من عند أنفسهم دا دي وجنة حسدا من عند أنفسهم دا حسد دي أو دا حسد دي دي ناكار نفسنا پیدا شوي دي خواه نفس دي چا ناكار شي کنا اغي كي بيا خشي ني کنا اغي كي بيا طول دا ناكار شي بطني خواه من عند أنفسهم چونك دي نفسنا خبيث دي خبص دي فكي نجو حسد تنا پیدا کی گی ديتا ديويلي حسد العلماء دغسي دو سوا ودر لسند سورة البقرة كي يميلي كان الناس أمة واحدة داخلك في يو وقت طول يو طولي و يو جماعت و يو مسلمانان نبس شرق فكي پیدا شنو فبعث الله النبيين الله في غنبران رولي قل مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب كتابنا نازل كل بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه شفيسلوك يذي فمين كبا اختلاف خبرك وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه اختلاف الجانو كره دغي كتاب والا ودغي علمان كره من بعد ما جاءتهم البينات پس داغی چی خواتا بخپلو کتابونو که معلومات شویو چی دا پیغمبر حق دے دا قرآن حق دے نولی بیا اختلاف کو بغیم بینام دا زد دو جنا بغیم بینام دا زد دو جنا لاغو معلوم خبر دا فاغا چاہتا معلوم ای چی سو قرآن وی او دا دی تابداری کئی اگتا پورا پتا لگی خواب تا چی کل پا ملک کے دا قرآن درسونا شروع شو کنا دا زال مولان نو دی دیر لوے حسد و بنیتی شروع کرا خبا کیوں مو فاکسر پا کی داسو چیغی بنیتی شروع کرا خلق باتوی رتا سولی دیوست آخو قرآن ویو خم سلیقیو کنا دا تا سولی ددن خبای نغی با اریو بخپل خبر اکولا شابوی یرورا چی در علمو کو اپامیانو کی و کختنو کی عالم پیدا شنو بیا مونگا سوک سکی مونگ بان سوک خرم نو بکی نو شابا داوی سوک پا دی خپو خا شابوی دی اغا خبری کی چی در مونگا رزق خرابی مونگ رزق خرابی پا فمون پسی راغستی را چی جمعی نشتا ما خامون نشتا سلویختی نشتا او اسقاط نشتا زمونگا خوی لوی سٹور دغو در جنازه نو جنازگا دا سٹورو کنا دکا اگه که بارشه ملاوی دا سابونو نپکیو گوڑی پکیوی اشنغر که او کلبه و تم هر جنازه که نوی کپلاغ وڑو لده جنماز پزه بانده ابا دور نو خو یا با دوگا زوای چه دری سلور جنازه به اکرن جوڑا بیتی و شوا و مصیبت بداو چه رنگون به جدا جداو ولی تو که خو یا رنگ نی کنا تا به امولا ورکولو مصوک پا دی خپاوی دی زمونگا پا رزق کشگی چی دا مختلف خبری کل بیوی دی علماء بیزتی کئی سب بیزتی کئی بس دا دی تحسد العلماء وی خواه اسی وچ پوچ خیراتی بتا سرا دشمنی کی و بنیتی بکی خدا بصیرت اللہ رب العزت شیخ لڑوار کرے ہو اگر سر دیر لوے تجربہ ہو اچھے او پوچ چی دام اللہ خود دیر روانے کی او خلق دا زمان پسر باندی خبری کی شکایتو نکی ما تا حلق لمسی سنچی امی ولی نو
هغه به داسې وکړو چې ځان سره به څه کیلې مالټې او ممپلي او دا څیزونه واغوستو هغه وخت کې دا چا پېژندو ډېر او وبېړو او ته به وي چې ستا ملاقات به راغلی وم ځکه حدیث کې راځي چې علما او ملاقات کې ثواب دی که نه یرا به دومره خوشحاله شو بیا به وي یاره محمد صاحب ډېر ښه سړی دی ښه ډېر ښه سړی دی ما وي په خپلو شاګردانو کښې داسې نه دي لیدلي بس د هغه خوله به یې په دې بند کړه پیسې به هغه سره وي ځکه چې به هر پلتو نو بې تجارته به نه تو اکثر به پنجاب ته ته نو د هغه ځای نه به یې صابون راوړه نو چې بل ځای ته به ته نو هلته به سي بس هم به یې سفر یې کولي او هم به یې ځان له څه کاروبار کوو که نه تجارت کښې خو الله ډېر برکته چولي که نه نو هغه مولان به اریان شو چې یاره مونږ خو داسې شاګرد نه و لیدلی دی پاکې څټو کښې شتې دا د هغه تجربه دا وه نو ډېر به یې داسې وه ډېر به داسې و چې هغې به یې پروا نه وي لګیا به یي د ده په خولې باندې څوک پروا نه ساتي که نه نو ویلي وو په اتلسمه اربعه کښې چې تا باندې به امتحان کېږي په څلورو سره چې هغه ملامتیا د دوستانو ملامة الأحباء شماتة الأعداء دشمنانو خوا تړې او طعن الجهال د جاهلانو بل شان خبرې او حسد العلماء یوازې دا به نه وي که اربع نولسمه کښې وایي چې یو څلور نور دي الصب والإيذاء کنزل به پکې کوي چې وس یې کېږي نو تا ته به لاس را رسوي والإيذاء وانواع الافتراء قسما قسم خبرې چې دې ځان ته ملا وي مور ترې نه خفه ده کله یو کره کله بل کره ده کره ځای نشته دی درو دی په هغه جوړ کړي وو که نه یو ښځې له بدعتیانو پیسې ورکړې وې بوډۍ له وي ته ګرده په دې کلو باندې وایي چې زه د محمد طاهر مور یې وه ما ته ښه نه ګورې او زما ځای ورسره نشته دی او نو هغه په باجا به هم خېلو کښې چا لیدلې وه او هغې ویلي وو داسې که نه حضرت شیخ ته چاوې وي ته د هرې خبرې جواب کوي او د دې جواب دې ونه کړو هغه وی یاره بس په دې کښې خوشحاله یمه که د دې جواب وکړم نو څه نور څه به داسې جوړ کړي چې هغه به د دې نه د پاسه وي نو پرېږده ګرځې دي لګیا دي زما یوه مور ده وایي هغه زما نه ښه خوشحاله ده هغه ګوره د هغه د مرګ نه وروسته بیا وپات شوي وو ادي دا خبرې جوړې کړې وې ښه قسما قسم افتراګانې کول دا دې کار دی او څلورم مکر الکبرای چې کوی څه نه شي نو بیا به تاڼې تحصیل ته ځي یاره داسې یو ملا پیدا شوی دی او ډېر ناکاره دی او د علماو بې عزتي کوي او د سپیدپوشو خلقو بې عزتي کوي نو بس بیا به داسې کوي الصب کنزل دې وجې نه سورت انعام کښې الله رب العزت ویلي وو یو سل اتم کښې مؤمنانو ته چې یې مؤمنانو ډېر د احتیاط نه کار اخلی تاسو د خولې نه ګورئ چېرته کنزل ونه خېږي دا خو د هغې عدت دی ښه یو سل اتم کښې ویلي وو ولا تسبوا الذین یدعون من دون الله فیسبوا الله عدوا بغیر علم اے مومنانو تاسو ګورئ بدې ردې ونه کوئ سب کنزلو ته نه وایي بدو ردو ته وایي ښه کنزلو د پاره شتم دی هغه ځان له لفظ دی دا بدې ردې تاسو بدې ردې مه کوئ هغه چا ته چې دي و ته اوازونه کوي بغیر د الله نه دي و ته اولیا وایي دي و ته ذمواران وایي نو تاسو داسې مه وایئ چې پیر بابا په څه کې دی ویزوان څه شی دا مه وایه کنه ولې هغې به غوسه کښې را شي نو ستاسو خدای ته به بدې ردې وایي چې ستا دا خو ضد کښې چې را شي نو هر څه وایي که نه ښه بدې ردې مه کوئ هغه چا ته چې دي برابلي بغیر د الله نه ولې فیسبوا الله
اسنه چې دی الله ته بدر دیو کی ولی حدوا بغیر علم ضد کی برایشی علم خو ترشت دینا بیا بدر دی کی اسب سوره فرقان کې د پیغمبر په حق کې ویلو یو سل سوره فرقان کې 41 کې یو سل وی ختم نبی علیہ السلام تے سمر بدر دی کولی ویزار اوکا ان یتخذونک الا هزوا کلچتا اوینی نو ٹوک شورو کی چتا اوینی نو بس ٹوکے و تیادی شکا او سوئی احاذا اللذی بعث اللہ و رسولا وی داغ سلے دی چی خدای پیغمبر کلے را لے کلے دی خی پیجنی گوارے خواہ خدا دا ٹوکو دا وجه نوتوی چه خدا غصره دا خمانه اولی دلی دا خود دیر شریف انسان دی تا ظالمانو خواد احاد اللی باس اللہ و رسوله خدا بل سوک نو منتے چه دیر آلیگو او بیاوی ابل وطوی پیلکا گوره خبرو که دیر تاثیر دی گوره کیننی وصر اولی انکا دلی ظلنا ان آلیاتنا ما ته خدا سے خبر یو کلی جدید خپل آلیہو نا گمراہ کولو ما لو نان صبرنا آلیہ و ما زان دیر کلک کنو ما زان دیر کلک کنو پا کتا می زورو کنو نو بس پا خپل خدایانو باندی تینگ شو ما دست ظالمانو خواه دا توقی مسخری بے کولی پدو پوری خواه دقا سورت انبیاء کی امویلیو بینی ہی شپک دیر شم کی وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا کله چې دا کافران تاوینی کنا تا پورا ٹوکی شورو کی إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا ٹوکی شورو کی فاللہوی دا زما عادت تی چیزو بخل انبیاء باندی امتحان کوما وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ امتحان کوما تو پتی باندې تنگی گنا پخوانوں بیا او تہ بہ ہم دغه سی وکنا سورہ شعراء کی راضی او سن 350 کی چې صالح علیہ السلام ته وی شعیب علیہ السلام ته وی انما انت من المسحرین تابان له وی سحر شوی یو معنا دا وا یا دا وا چې انما انت من المسحرین تب خپل خوراک کینو څنګه پیغمبري هغه دا خیال چې پیغمبران به خوراک نه کوي هغه له الله روحاني رزق ورکوي نو دی په بد ګڼل کنه هغه ته هم ویلو شعیب علیه السلام ته هم ویلو کله به وته دا وی چې کومه نه شوې د دې خبرې نه نو موږ به اوښلو د خپل کلي نه دا هم شعرا کې یو سل او وش پیت کے راغلیو لیلم تنتہی آلوتو لتکونن من المخرجین کمانا نشوی دی خپل خبرن نو با دی شروع دی خپل کلی نکن دا زورن یا دا با دی را دی دا برازی پا کی کنا خطا تا با موی دا سی السبو با دی را دی دائی والعیزاو ضرر رسول چی وسیع کی ضرر رسول کله په جبا باندې کله په لاس باندې کله نور بیزتی کول ایزا ضرر دی ویلو سورت آل عمران کیوم یو سل شپږتیا کې هر چا سره الله خپل قانون پیش کړو چې ته مسلمان یې او مؤمن یې په دنیا کې ژوند تیرے کنا نو دا مو وایې چې په ما باندې به امتحان نه راځي خامخا به راځي دا څه کوې چستا دا عقیدنی خطبا دیر بدر دی غیر با ہوئے زن با کفر توبا دی نا دا یادو ساتا چت مسلمان استا عقید دا توحیدی کنا نستا جون با دنیا کی دیر دا سختی خوا فدی خوا بکی گما دا حق پرستی علام دا خوشحالش چی شکر دی چلی اما ما باندنی کو خلق بشانتی سخت راوستی سورت آل عمران وګوره یو سل او شپږتیا کې لتبلون فی اموالکم وانفسکم
خامخا تاسو باندې بازمې خپل شي په مالونو کې هم په نفسونو کې هم، کله به مال نه وي کله به په نفس کې تکلیف وي، مرض به وي تکلیف به وي. بل که دغه یې که نه وي، ولتسمعن من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم ومن الذین اشرکوا، د دې نه خو به نه خلاصېږئ، دا خو که جمعې که وړئ دا به پکې ښه اورئ به تاسو دا هغې کسان نه چې غلط مولان دي او مشرکان دي، اذن کثیره بدې ردې ډېرې، دا خو به اورئ که نه، که لرې یې او که نږدې یې تېنا خو خبرې به در پسې کوي چې دا خلق ګمراه شوی دی، دوی بلې لارې ته اوړېدلي دي، دا ډېر خراب خلق دي. ومن سو خلقنا من الذين اوتوا الكتاب غلط ملان، ومن الذين اشركوا او مشركان عوام، الذين باور اذن كثيرا خل خداغي خل ركن خل ذا سوق بندول شي پیغمبرانو ته ویلو دي ته ویلو شي ایزا بدر دي. سوره انعام کې مویسل اور درشم کې تسلی ورکی پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم لا چې ته ولې دومره پریشان یې، مه خفه کېږه، ولقد کذبت رسل من قبلک، دروغجن ویلي شوي دي ډېرو پیغمبرانو ته مخکې ستانه، فصبرو، هغې صبر کوه که نه، ته هم صبر کوه، علی ما کذبوا و اوذوا، فصبرو علی ما کذبوا و اوذوا، صبر یې کړی و په هغه دروغو باندې هم او په هغه ضرورونو او تکلیفاتو باندې هم، نو ته به هم صبر کوي، ایزا پکې شته که نه. سورت ابراهیم کې هم ویلي وو دولسم آیات کې ټولو انبیاءو خپل حالت پیش کړی دی، چېرته قومونو ورته ویلي دي چې ګورې مونږ به هم د کلي نه وباسو، مونږ به داسې کوو، انبیاءو ته وایي چې بس په الله زمونږ توکل دی، نو هر څه چې کوی بس، وما لنا الا نتوکل علی الله، څه چل دی چې مونږ به په الله باندې توکل نه کوو، وقد هدانا سبلنا، مونږ ته د خپل دین لارې ښودلي دي، ولنصبرن علی ما آذیتمونا، مونږ به خامخا صبر کوو په هغه څو چې تاسو مونږ ته ضرر راکوئ، مونږ به صبر یو، زمونږ به صبر یو، ستاسو به ضرر یو، بس دا ستاسو دغه کار دی، زمونږ دا کار دی. قل کل یعمل علی شاکلته، آیت د سورت بنی اسرائیل یو دا معنا هم وکړه نه، چې بس هر بنده خپل مناسب عمل کوي، نو انبیاوی ستاسو عمل دغه دی چې څوم د وسه کېږي، زمونږ دا دی چې صبر به کوو، ولنصبرن علی ما آذیتمونا، مونږ به صبر کوو. آل عمران کې ویلي وو یو سل پنځه نوي کې په مقام د بشارت او د خوشخبری کې، ښه فالذین هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا، أغا كسان چه هجرتو نيوكرا خفل كلي وتفريخو دل چه كبديت نخلاص شو، وأخرجوا من ديارهم فخفل خوخصو خفل نفري دي ويستي شو كان، وأوذوا عدير تنكري شو فی سبیلی، اللہ زما پلار کی زما پدین کی پری نخو دو، وقاتلو وقتلو، خبر دیل رالا جنگونے اکڑو ناغیم قتل اکڑو دیم پاکی شہیدان شنو، دیل خبر رال تردی پوری بے دیغ انتہا وقا چطوئی چی ضرر با سمری، نوی ضرر با دمری چی تر قتل پوری پاکی خبر رازی نو، اللہ ویلیو چی عرص چیوشو وزبا سچل کوما، لو کفرننم سیاتم، زبا دینا تکلیفات لرکم، ولو دخلننم جنات تجری من تحتها الانهار، زبا داخل کم جنت نتا، دیدی کلی نو باسی کنا کلی سی چیدی ویدا زمون کلی، اللہوی ماولا زیون جوڑ کری دی، ماولا کلی جوڑ کری دی، جنات تجری من تحتها الانهار ثوابا من عند اللہ، الله طرف نه دا ثواب دی کنه، دې ته ایزا ویلی شي ضرر. ښه درېیم دی، و انواع الافتراء، قسمه قسم دروغ،
تبارو خبر نه ادا سي درو به در باندې جوړ کړی چې حیران بشیا خو لا با تا خو لاما سن دي کړی کده ما نه چل سم پمې کا گشوا اپ کړهو باندې کوښ شو ما نو چې بیا به څه چل کی انواع الافتراء قسم قسم دروغ جوړول اول یې په انبیاو جوړ کړی ښه چې دا دي دروغ وی سورة فرقان کے دیر راغلی دی پنزم آیاتنا وقالو ان هذا الا افک افتراه وآنوا علی قوم آخرون ویلیو چی دا پیغمبر چی سب بیانی کنا دا دروغ دی دا زن نی جوڑ کری دی بل چاو سر امداد کرده دی بل چاو سر لکر کسنگ امداد کرده دی وی دا مکه کې څوک د روم نه راغلی و نو ځان له کاروبار کو شمیاری کو لالواری کو لناست به نبی علیه السلام به هغه سره ناست و ځکه هغه ایمان راوړی و که نه نو دی به وی دی مشرکان به وی چې ګورئ دا د ده نه زده کوي بیا مونږ ته وایي د دې رومي سړي نه زده کوي د جبر او د یسار نه دی نومونه و د یو نوم جبر و او د بل نوم یسار و وی دا دی د دین زدکی خانه مونږ ته یې وایي نو الله رب العزت د هغې جواب کړو سورت نحل کې چې دومره عقل در کې نشته چې جبر او یسار خو رومیان دي د هغې رومي ژبه ده هغې په عربۍ څه پوهېږي چې هغې ده ته عربي ښیي دا خو نبی علیه السلام هغې ته سبق ښیي او دین ورته ښیي نو استاد یې ولې شاګرد کړه دا ظالمانو ښه پیدا دی و تخی کنا و آن و علی قوم آخرون دیو سر امداد کئی وی کنا دا دروغ بجوڑی نا شاگرد بدل استاد کئی سر انبیاء کی ام ویلیو پینزم آیات کئی بل قالو ادغاس و احلام دے ویلیو چی دا دے چی سب بیانین دا خوبو نوینی گرد ور خوبو نوینی امون تے بیانی بل افتراہو نا بلکہ دزان نا خبر جوڑی بل هو شاعر نن دا شاعر دی په یوه خبره باندې سود نه کېده که نه ښه لګیا و بس تلب ورپسې انواع الافتراء قسما قسم خبرې کله شاعر ویل کله ساحر ویل نره دي عدت یې که نه ښه څلورم دی مکر الکبرا چې په دې هر څه باندې ستړي شي او کار ونه شي که نه ویل که رپورټ پرې کوم دیکھو ادھر دیکھ پلے خبر نہ صبرے گی اور رپورٹ پہ کہوں نبی عظیم و کبارا اور اصا اور غلوی خلق بس گردی چتا دے یو سڑے دے اور غلط خبر یہ کئی خلق گمراہ کئی شر و فساد جوڑی تاسو جد دپ حق کے سو تادیبی کار روائیو کے چلا ڈیر خردا هغوی له بل شانتې خبرې ورکوي بیا هلته ښه وایي د دې په حق کې تادیبي کار روایي وکړې سورت انعام کې ویلي وو یو سل درشتم کې ښه نبی علیه السلام ته یې ویلي وو چې غمجن کېږم تا ته هم د مکې دې کبراو ډېرې منصوبې جوړې کړې ستا د قتل ارادې یې هم کړې دي مکه کې ستا دشمنان دي کافران دي وزو تا تو ایم چی غمجن کی گما ولی فکذالک جعلنا فی کل قریت اکابرا دا یواز مکم و عظم خوند دا اللہ وی دا ما پا هر یو خار کی دقا سے اکابر پیدا کریو اکابر او غیب انبیاء تا دا قسم قسم منصوبی جوڑو لی پا مدین کیو مو نو پا مصر کیو مو پیرانیان نو نو په هجر کې مو دا خارونو چې انبیا پکې پیدا شي وکړه کل قریت اکابر هر کلی کې الله ما دا دړې سری پیدا کړی دي ادیب انبیا او تمنسبی جوړی لیم کرو فیها دی بدا فریبونه کوي فریبونه کوي فالله وی اما یم کرون الا بینفسهم پخپل او پکې راګیریږي یو تا ته کوی کني پخپل او پکې پریوزی وره سورت انفال کی ویلیو دیر شم کی
نبی علیہ السلام تا مشرکانو مشورہ کړو په دار الندوه کې نویلیو چې جیل ته بوزو چې خلاص شو کنه او یا د کلي نه شړو او یا به قتل کو ناړو بې غمه به شو کنه. نو دیرشم دا سورة انفال کې ویلو وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا، یاد کا وقت چې مشوره کړې وه ستا په حق کې دې کافرانو دار الندوه کې، او سی ویلو لِيُثْبِتُوكَ چې تا اتړي جیل ته دې واچي او یقتلوک او یا دې قتل کی، قتلی دې پریدی دې نه. وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهِ، دی دلتا جرگا کولا دارو ندوه کی او اللہ دا دی انتظام کو دا دی علاجی کو، واللہ خیر الماکرین، اللہ تدبیر دیر کامیاب دی. دی را جمع شو او دا کور نیچا پیر شو چلی بسار منزل روزی اب اس مونگ بے حمل پیو کو قتل دی. اگر اللہ دا سوکلو چه نبی علیہ السلام تین دا شپیش پی اوتا و دیر پونشو یو موٹ خوری پی ورن وستی ابس دی پزان اختش، او نبی علیہ السلام تین لا حجرتی ہوکو. ویمکر اللہ، اللہ علی انتظام و تدبیر خولے ہوکا نخوا، مکر الکبر آئی خانو دا زمر کارو نبا حق پرست جوڑی گی چه ملامت الاحبائی و شماتت الاعدائی او طعن الجهال و حسد العلماء او السب والإيذاء و انواع الافتراء و مكر الكبراء، دا بس چل کیجئے. نشلما اربعا کی ہوئی چی واعتصم باربع، تو پس لورو دلیلون دا شریعت باندی لاس کلک کے اس بنی بالکتاب والسنة والاجماع والقياس الصحيح، بس دا ستا دلیلو دیتا لاسوا چاو اس نشتا اللہ بے ختم کی حبام منصورا بشیخا. واعتصم بے اربعین منگولیو لگو پسلورو دلیلونو بالکتاب والسنت والاجماع والقیاس الصحیح، دا ستا دلیلونو دیگا نخا. کتاب اللہ کم دے کی ویلی اغم شعور آیت سورة آل عمران یوصل دریم وَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، منگولک لکی که دا اللہ پر سیبان دی سمر چیئے تاسو مرگرو، قرآن پرین دے گورے دا قلا دا بس چی دی ترالی کنا پروانو ساتا مانا تا تا اس سوکس نشوی لی قلا ترالی بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا دا اللہ رسے و طویلی تھا. سورة عراب کی مویلی ویوصل اویا کی والذین یمسکون بالکتاب واقام الصلاة، اغا خلقا چی لسنے لگولی با قرآن باندیو ورسر عمل مکی منزم کی انا لا نضیع اجر المصلحین، اللہ ویزداد سے مصلحین اجر شر نزائکم، داخو مصلحین دی قرآن چی چارا واغستن کوش چی دا مصلح دیخوا. سورة زخرف کی ویلیو دری سلوی اختم کی امر اکڑو پیغمبر تا فستمسک باللذی اوحی الیک، اے پیغمبر تا تا ویما لسک لکا منگولک لکی کا پاغ قرآنو چوہ کولشی تا تا فستمسک باللذی اوحی الیک انکا علی صراط مستقیم. تخلق حبر مورا یغیوی گمراہ دے اصدے اصدے نا تو پدا سی صراط مستقیمی یغی کی شک نشتا دے، ولی دی خبرو سر اکثر دا حق پرس شک پیدا شکا نا چی دا دیر دا یوی دا بلی نا علا گولا جولا شی نا حق پرس پاک پلے ایران سیر دا زمان دا خبر بچیک نینو اللہ رب العزتوی نا پریشانی مکاوا فس تمسک قرآن پرین دے گوارے کتابان دیر توفانو نراشی کوئی گرے جو قرآن دلا سے للے رہنے کی گرے دیری کا نا جزان دا سے بدقسمت خلقی چی قرآن ویلی ہو
ویما پنجیر کی دورا کڑی نو سو اس میں ہوئی فلور میاش پہ بولے گولے خدے بندہ تالا نو پکار تو عالم تالا پکار چې خلق خلق ته قران خو لیکل تا خورا سیدلی اللہ تا باندی رحم و فضل کرده تا تا اس دا دی ضرورت تی جی خلق دا نسزده کی غلطی نیو کرا بعض عجیبه ساده خلق اینو خواه کنتوه چی از فارغ شو ما خواه تا لی سند در که فارغ این دا فراغت تا سمان آو کرا قاضی شریح بیرلوی قاضی تیر شویده دا حضرت علی قاضی و غالباً دا حضرت عمر و دا خلفاء و قاضی و خواه او دا سی قاضی پا دنیا که بلنه تیر شوی قاضی شریح اگه او دل دا اختر پا رز باندی راو تو نو دی کسبگر و خلق و لبی کولی تا کسبگر نی ترکانان و لواران و چمیاران دی ناغو طبیبی دا تا لبی ولی کوای وینن فارغ یو کنه تو قاضی شریح و تووی وید فارغ و خلق و بحق که اللہ سوی دی صورت انسان کی صورت علم نشرح کی که ازا فرغت فنصب و الى ربک فرغب اللہ خدا ندی ویلی که فارغ شوین و فلعب لو بکوه دی ویلی که فنصب و الى ربک فرغب ادری گا اللہ تب شوق سر چنن خو چوٹی دا نن بڑیر رکاتو نکو ما نن بڑیر نفلو نکو ما دار تا چاویلو چلا بکوا حلکتا چی فارغ شند دی دا مطلب دی چی بس اس قرآن کی دا و کتاب کی دا نا دا فراغت دا مطلب چی تو اس دا خلق و دعوت تا فارغ شوی تعلیم تا فارغ شوی چی خلق لبا تعلیم ورکے دا سبق نا فارغ شوی خلق نا غدی دنگا سے چلو کی نو کتاب اللہ منگولی لگول دا اللہ پا کتاب بان والسنت او با سنت بان سنت پار ترغیبات گورا سورت علی عمران کی یو دیر شمایات مشعور کیا اکثر دا موحدین دا تقریر موضوعی کنا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی يحببكم الله وای دی تا چې خلق تاسو داوا کوي چې موږ الله سره محبت ته نو داوی د پاره دلیل کنه دلیل شته سره اسې ګوره داوا نو مقبلی منظوري دلیل دا دی چې فتبعونی زما تابعداري وکي يحببكم الله الله به تاسو سره محبت کوي تاسو بیا مو وایي چې موږ الله سره محبت ته اللہ بوئی چیز ما دی خلق سر محبت دی دا زمان بندیان دی دمرو چت مقام دی سنت دا سنت مقام دی پا دین کی خواه دا دو رکات سنت و سلو رکات سنت ندی دا خود سنت مقام خواهی پا دین کی دمرو چت مقام دی چی اللہ وی کسوک دعوکی چیز محبت کم اللہ سر و اللہ وی دی با علا رشتینی چیز ما دی پیغمبر تابی داری کئی نا غطابی داری صوب کئی خلق زن طریقی جوڑی کلی کنا خا دا پیغمبر طریقی تا ایسا جت نشتا زن لے طریقی جوڑی کلی لی او خورس کی مزی کئی اگی چر کتا سنت تابی داری کولیش نا اللہ ویچ نشی کولی نا بیادی نوی چی دمونگا اللہ سر محبت تا خود رو جن لی سورت نساء کی دو زائیں دی یو کم شپیت کیم وی یا ایو الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول اے مومنانو گرے تا دو خبریات ساتے دا اللہ حکم امن او دا پیغمبر تابیداریو کیم اطیع نمبر ایت دا سورت نساء کی وی بیر مضبوط خبر کری دا بس اگی کیا دو حد پی تمام نکا شرط او جزے جوڑ کری من یطیع الرسول فقد اطاع الله چا چی دا پیغمبر تابی داری اکڑا نبس دا اللہ تابی داری اکڑا اللہ پل تابی داری بند کری دا پل بندگی و تاعت
خطاب دار پیغمبر کې ها الله ای بس د نور تپوس نکوم دا تپوس بکوم چې د ماز پیغمبر تابعداري کړې و کنه د پلار نیک تابعداري کړې و تا ته خو بچا چې د سنت وي چې یره یرورا مړې زرخه خوا غرمې ته مه پرېږده شپې ته مه پرېږده نو تا به وایي چې نه میلمانه به راځي او د کلي نه به یې پلار راځي دا ستا تابعداري وه تا خو د پیغمبر سنتو ته ډېر چلونه جوړ کړي وو که چا به ته ووایي چې ګورې درې ماښامه ته ونه کړي حرام دي الله پیغمبر منع کړي دي نو تا به وایي چې ښا ما شرمې زه به دې میلمان دو ته څه وایم دا دوره میلمانه چې راغلي دي دا میلمانه چا راغوښتي دي دا کدو کری نه چا راغوښتي دي میلمانه دې ته وایي چې ابستا ډوډۍ ته ناستې میلمانې ته وایي چې تا سره غم راضي وکړي او په کښه باندې کښېني په پیاړ مه ابیا ځي ستا اوبو تا سره نه کوي ستا چای تا سره نه کوي ستا ډوډۍ تا سره نه کوي دې ته میلمه وایي دغه میلمه نه دی چې راغی ډډه یې وواله درې ورځې به دی اوس ناستې دا میلمه یي وایي زه به دې میلمنو سره څه چل کوم دا میلمانه نه دي دا ستا دشمنان دي چې ته د پیغمبر طریقه نه شي کولی د دی نه ښه که ته ورته وایي چې یار وره قبر مه پخوه وایي ښه ته وګور راشه دا چاپېره ټولې بنګلې دي چې دی پکې دغسې نو خلق به څه وایي تپوس به نه کوي چې دا څوک دی نو خلق به وایي چې دا د فردوس خان پلار دی که نه ښه د دور عجز و چې پلار له قبر نه دی پرې پوخ کړی دا وګوره د سنت په مقابله کې تا ته شیطان څومره بانې ښودلي دي دی د سنت نه محرومه کړی که نه ښه ول اجماع او درېیم دلیل د شریعت اجماع ده اجماع د صحابه کرامو اجماع د تابعینو د مجتهدینو دا دلیل دی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے تپوس کیو چې د اجماع دلیل ما ته قرآن کې وښیا هغه ورته وایي ما له درې ورځې مهلت راکا دې خو په تلي کې زرغونوي که نه هغه ورته وایي ما له درې ورځې مهلت راکا په درېیم ورځ چې راغی نو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ورته ووایي چې هره ورځ مې سل ځله قرآن وکوتو درې سوه شو نو آخر کې دا آیت را له مخې له راغی د سورت نساء 115 چې الله وایي ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غیر سبیل المؤمنین نولیه ما تولى ونصلیه جهنم وساءت مصیرا درې واړه یې پکې را جمع کړي دي هغه څوک چې خلاف کوي د پیغمبر پس دا وی چې خوته سنت معلوم شو چې دا د نبی علیہ السلام سنت دادی په غم کې دادی په خاده کې دادی په مبارکه کې دادی هر څه کې سنت شته کنه اته ته معلوم شو ا دې خلاف کوي وی ما تګران ده ويتبع غیر سبیل المؤمنین او جون تیری بغیر د طریقې د مؤمنانو نه دا اجماع صحابه مؤمنان غدی کنه ها اول مؤمنان سوک دی صحابه کرام دی ار سوک چی دی 140,000 یار سمری ها تابعین دی امامان دی او دی داغی لار نگوری بل لار زان لستلی دا اللہ رب العزت وی چه دا دوارو سزای یو دا دا خلاف سنت او دا خلاف اجماع سزا سزا یو نولیه ما تولا بس چکم پا لذینو زیبا اس وقت موائے ونسلیه جانم جانم تبے داخل کم و سات مصیرا یو شیش کنا سنگ چی دو سنت خلاف جہنم تزی نو دو اجماع خلاف ہم جہنم تزی کنا انندہ سے خلق راغلے وے حقیبا کہ اڑو اجماع منی نا ولی وی منگ بڑارک پیغمبر سرا سخوڑیر زورا ہو رہی چې ته په ابوبکر او په عمر خپېږدې که نه او ډایرکت پیغمبر لځې نو یرو را
سابا سمي زمون خدا سمي نشتا دي مونتا قرآن ويلي چه اول پیغمبر او چه اغطا نرس انو بیا اجماع دا صحابا و دا تابعین و دا تابع تابعین و داخل دي تا مومنين وي کنا تو تصوه ويتبه غير سبيل المومنين امام شافعي صاحب دا دلیل پیش کرو چه دا اجماع دلیل داره نور مشتا سوره بقره کی يوصل دريس الوختم کی سيقول الصفحاء سرا كلا يو كذلك جعلناكم أمة وسطا تاسو میں دیر عادل امت پیدا کریں او دا عادل خبر کو بلبان لازمی کنا قاضی گو ریس فیصلہ نشی کولے چه عادل گواہ گواہیو کی نو قاضی بیا فیصلہ کی دا قاضی سے اختیار دیں خبر خطول دا شاہد دا عادل تو خبر پا خلق باندی خام خواہ لازمی کنا تھا نو امت تے عادل ہوئی دکا جد دی اجماع معتبر دا لتکونو شہداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شہیدا دغه سورۃ توبہ کیوں ویلیو یوصلن اللسم کی یا ایوہ الذین آمنو کونو مع الصادقین یا ایوہ الذین آمنو اتقوا اللہ و کونو مع الصادقین ایمانو علو دا اللہ نو یری گے او تنظیم جوڑ کے زان زانے دے یا وغد جماعت کے ناستے بلغد جماعت کے ناستے ادھے یو بلن خبرنی پخوانی بیدتیان دی و جنازہ کی بے یو بل اولی دو خوال آوال بے یو بل تاوی چی لکتا خو ماردی رو مارو چی نیلی دلی حویزو خستا خواہ کی دا زیدی جنگی جماعت کی اما کنا تو وقت دا مولانو خواہ تیو بلن نو خبر دا سنگا جوندو ها قرآن وی کونو مع الصادقین یوشه درشتینو خلق مرگرتی آو که کونو مع الصادقین دا تنظیم دکن خواہ او سلورم دی قیاس خدین کی قیاس دی قیاس دمر دلیل دی قرآن کی خو اب جب دب قل دے باند بی اشمارو دلتا دا مثال پتور قیاس ستوی چی دیو شینا بل قیاس کے وعقل کی راولی دا قرآن دیر ذکر کری گورا بہتر مثال لدید پارا سورة یاسین اور سورة بنی اسرائیل کی دے قیامت کو مسئلہ کی سورة بنی اسرائیل کی ویلو یو پن دوستم کی چکم و خلق دا قیامت نے انکار کو چی اڈو کی شو خاور شو انجا بسنگ جوندی کی گو اللہ رب العزت ہوئی چی اڈو کی خاور کو دیر معمولی شے دے قل کونو حجارتا او حدیدا او خلقا مما یکبر فی صدورکم یا خلقو کتاسو نا گٹی جوڑی شی کتاسو نا وسپ نا جوڑی شی کتاسو نا بلدہ سی او شی جوڑی شی کیا گا دا دین ام ستاسو پا ذرکی دیر سا نا اللہ با انبیاء جو اندیکی نو نو دیوی من یعیدنا صبم جو اندیکی قل اللذی فطرکم اول مرہ وی اغزات چی اولی پیدا کرے دا مطلب دیتا یعنی اللہ اغاول پیدائش دلیل گردو پا دویم باندی چی قیامت ذکشتا و بیا جواندون ذکشتا چی اول میں پیدا کرے کنا تو دا اول پیدا کول دلیل شو دا دویم دا پاردی تا قیاس ہوئی نا سورة یاسین کی امیلیو یو کم حتیا کی اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين الله اذا انسان قرني غلال دماتا دماتا سنه پیدا کرے دی دمرن پوئی جگڑی کئی سوئی قال من يحيي العظام وهي رميم واذا دکی بسو جون دی کئی شدار واستشی اوری جی گی قل يحييها الذي انشاها اول مره و توائی چی اغا ذات بے جوندی کئی جوندی کئی بیا چی پیدا کری دی اول ذل نو دا اول ذل نا قیاسو کپا دویم باندی دی تا قیاسو ایتا لگ دا دیر طریقی دی قرآن کی دی قیاس تھا سورة مائدہ کی امیلی و دو درشم کی من اجل ذالک کتبنا علی بنی اسرائیل چکل حابیل
قابیل الگے وہابی لیے قتل کو آدم علیہ السلام دو زامن اللہ ما پتورات کی دا قانون نازل کو قانون انه من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا کہ اغسو کو کہ قتل کے او نفس بغیر دا بدلنا تو گناہ ہوتا نو نہ فساد کرے انہیں قتل کرے او دا قتل کو فکانما قتل الناس جميعا دا سشوا لگا جو طول خلق قتل کری یہ دا قیاس ہوئی گورا اللہ رب العزت دا یو سڑی قتل پر طول باندی قیاس کو داولی اللہ یو بس ماتا یو دا طول دنیا یو برابر دی او پا دی یو کیم دا غصاو پا دی طولو کی دا یو ساری نو چی دی یو نووتن دا سشلک دا طولو نچووتی گورا دی یو تن قتل یک